او طلب چې د خواسان کار غوښتل خواسان کار دی تاسو نه یې کتلي که نه دا نن سبا خلک دا میراثونه غواړي ډېر ښه خبره غواړي میراث په کار دار چې ټول خلک پردي حقوق دي ورکړي میراث هم یو حق دی چې ورکړي ادا کول پکار دي که نه لیکن د دغې سړي دا کم سړی چې میراث غواړي نو د ده لپاره غوښتل خو ډېر اسان دي خو لیکن چې کله بیا رده نه مطالبه کړي نو بیا جاړي بیا پریشان دي د بل نه چې مطالبه کوي زما د نیکه دا مال پاتې رہی او زما د مور سره دا حق دی خو خبره ده ټول نه پکار دي چې میراث چې کوم ادا کړي لیکن چې کله د دغې لوښې نه بیا مطالبه وکړي چېرې وروره ستا سره خو هم چې دی پردی حق در سره دی نو هغه هم ادا کړه نو دی بیا خانه دغې ته تیار نه بیا دغې ته تیار نه بیا چل ول کوي نه چې غواړي نو ورکې به چې طلب کې که نه نو ترک پکې چې د الله نه غواړي چې الله مال جنت راکا نو بیا د جنت طرف نه چې سرو کاوټونه جنت ته جوړېږي نه به پرېږدي اوسې به پرېږدي کومه ګناهونه کومه رکاوټونه جوړېږي نه به پرېږدي یا وغواړه الله به درکړي تر الله نه غواړي یا الله د آفت لرې کې مصیبت لرې کې خو دا مصیبت چې په کومې ګناهونه راغلی ګناهونه به پرېږدي نو مصیبت به ختم شي نو چې ته غواړې نو هلته به څه څه به ورکې هم او چې ته پرېږدې نه ترک نه کې نو قرآن وایي چې زه بخونکې خو الله وایي زه یم و انی لغفار خو لمن تاب چې څوک ګورې ګناه پرېږدي توبه وباسي الله ته څه کوي رجوع کوي نو د دې وجه نه دا زندگی ډېر بیکار زندگی ده تاسو خو ګورې په خپله باندې بیکاره زندگی خو ځکه ده چې هېڅ طاقت ته چا سره نشته دی ټول طاقتورونه طاقتور خلک هغه محتاج شو ماوز ملی صاحب ته ویل عبدالله ملی صاحب ته چې په سنتي عبدالمطلب صاحب عمل کو نو سنتي عبدالمطلب صاحب دا رہی چیرا مونږ به خپل ټول ګناهونه پرېږدو چې کله ابرهه په کعبه باندې حمله کوله نو عبدالمطلب صاحب چې دی نه هغه په خپلو اوښانو پسې لاړ عبدالمطلب صاحب خو د ابراهیم علیه السلام لوسی دی د اسماعیل علیه السلام لوسی دی ډېر قداور ښایسته انسان و هغه نسل دی نو ډېر ښایسته خلک نو ابرهه چې کله دی ولدو نو د خپل تخت نه د هغې حتی محمود اتي چې د هغې نه راکو شو او د ده سره میلاو شو څه غواړې نه ور دی تا زما دوه سوه اوښان نیولي دي زما اوښان راکړه نا ورته به جواب کې ویلی وای چې زه خو ستا د شخصیت ته ډېر متاثره شوم راکو شوم خو ته خو ماته ډېر بیکاره سړی ښکارې څنګه وایي دا خپلو اوښانو تپوس کې د هغې مطالبه د هغې تپوس کې او زه دغه بیت الله دا کعبه چې ته ورته د الله کور وایي زه دا ورانوم زه پسې راغلی یم او ته د هغې مبارک څه نه وې هغه ورته ویل بېقوبه زه را خپلو دوه سوه اوښانو تپوس کولی شم نوی کور مالک د خپل کور ته پوس کولای شي انا رب لیبل زه د اوښانو مالک یم د خپل اوښانو ته پوس تاره کوم راغلی یم درته دا به در نه بیم او د دې کور یو مالک دی هغه ستا نه تپوس وکړي خو لیکن چې کله راووتو نو قریشو ته ویلی چې یاره مقابلې کړې ټایم په ټایم ګوره مشرکانو مقابله کړې جومات ته حفاظت لپاره خو لیکن بیا چې کله هغه ته پته ولګېده نو ورته ویل چې نور مقابله موږ نشو کولی وایي زه تاسو او راغی د کعبې شریفې د دروازې دا کړی ونیولا او بیا د غلاف ونیول او سترګې پټې کړې پروردګاره و یا الله لای منو خو بوتان دې سیدې کولې خو بوتان دې بیا ایر شو دا رهوس د خلکو نه بوتان ایر شوی دي کنه بوتان دې ایر شوی دي یا الله چې بازی نو دا غنه بوتان ایر شو او هغه چې کړه او ویل چې پروردګاره مونږ کمزور یو ته قادر مطلق ذاتي دا خپل کور حفاظت دی وکه موږ نشو کولی نو معلومه په دې سنت عمل وکړو چې نه دوایي شته نه علاج شته نه ټوپک شته نه ډس شته هیڅ مقابله نشي کولی او قادر مطلق ذاته تا ته توجه ده چې ته په خپل قدرت سره ختم کېدای شي دا وبا په دې به ختمېږي خو دا درد غواړي د دې نه ځان دردمن کو توبه وباسو او توجه وکړو اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه پروردگار دا مصیبت او دا قهر او دا پریشانی ختم کی الہ العالمین رحم کرم وک پروردگار تم نو معاف کی دا قدرتون مالک الہ العالمین په خپل قدرت سره دا ختم کی ترا واستون کی ته لری کون کی زمغه گناهونه کم بوجه تخپشه پریشانه پروردگار موږ دا معافی غوړو
یا الله زموږ ټول ګناهونه مونږ ته معاف کړي او که څوک توبه نه وباسي پروردګار توفیق ورکړي توبې الله العالمین ټول انسانیت ته بچ کړي ټول انسانیت ته بچ کړي ټول مسلمانان ته بچ کړي زموږ د وطن ته بچ کړي زموږ د کلی ته بچ کړي ته په موږ باندې رحم وکړي د مردګانو ته دعا وکړي کوم کسانو پات شوي دي نن یا نږدې پرونو پات شوي دي یا بلزو پات شوي دي ټولو بخې بخشش نصیب کړي قبر د عذاب جهنم د عذاب نه بچ کړي جنتي پردوس نصیب کړي د رحم کرم معاملات سو